خدایا بے وسیرا لگریوان نیولی دی زلو خم می دمو دونا یو ارمان نیولی دی دی چم کی چه اتر دلی ونو پشان گرزم دی چم کی می ملگر یو جانان نیولی دی بچی چی می سبا شا تا مختاج ولال نوی بچی چی می سبا چا تا مختاج ولال نوی ما زکه دومره سختو تخپل ځان نیولی دی سپوک می راخ کارا کڑی دی مخ بیا تور و تیرو کی او دی ستور و زکا گیر چا پی رسمان نیولی دی خواگ دی پختان دی او خک کلک مسلمانان دی خواگ دی پختان دی او خک کلک مسلمانان دی جنگ ولی بیا پا غیگا کی افغان نیولی دی خواگ دی پختان دی او خک کلک مسلمانان دی جنگ ولی بیا پا غیگا کی افغان نیولی دی او جنگ بیا غک دا انقلاب داش نغر نشورا پورتا بیا غک دا انقلاب داش نغر نشورا پورتا او بیرغ په وین سور لاس کی ارزوان نیولی دی د حق خبرې کومه نو په دې باندې خیرانه د حق خبرې کومه نو په دې باندې خیرانه چا سر ته زما توره چا کمان نیولی دی چا سر ته زما توره چا کمان نیولی دی جړوی می په سرو سترګو تر سبا غم د زړه وینه نوش کوي می په خندا غم پرګ رګ کې می د غم زخر چلیږي د بدن وینه می اوس کله ولا غم دا په کټ کې چې زپروت لګه بیمار یم تم می زړه کې ختم کړي د آشنا غم نه پوهیږم چې زه کوم طبیب ته لاړ شم چې مې ختم شي په زړه د بې وفا غم زه حیران به یې د ډېره غمه مړ شم ورځ تر ورځ ته سوا کېږي په ما غم او غزل دی چې وګورې بیا مې زړه له غم ګوري ښکلي ته ووایه چې سم ګوري لومبی مې زړه په نازه دا اوسېږي وروستو مې بیا سترګو کې نم ګوري یو لاروي ښکلي ترې زوړی دی ورپسې ګرځي هر یو چم ګوري او غر دا کې مور ډک ته ګورګورو نه دی لیونۍ لاړه ویلم ګوري حیران خفه دی کابلی یار پسې حیران خفه دی کابلی یار پسې سحر ماخام لار دا تورخم ګوري سحر ماخام لار دا تورخم ګوري